باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ محترم مشاہدین و محترم اورون و گران کتن کو السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ نن استاسو په خدمت کې د پیغام ټیلی ویژن طرف څخه یو نوې علمی اور دلچسپ پروگرام شروع کوو۔ دغه پروگرام عنوان هغه د حدیث نبوی اور سائنسی علوم یا حدیث نبوی کے کم سائنسی انکشافات سوی دی داغے پبارہ کی مجھے انشاءاللہ لذیذ تفصیل سر استاس و مخ کے آغا احادیث ہم بیان ہو جب کم احادیث کے دار کم سائنسی انکشافات و ذکر راغلے دے اور بیا داغے تشریح و تفصیل ہم استاس و مخ کے انشاءاللہ لذیذ ذکر کو ندا۔ چونکہ اولنی پروگرام دے او په دې کې دا پکار دی چې ازموږ ځینې اصولی مباحث سره ازموږ سر خلاص وي اور هغه بنیادونه ازموږ په مخ کې واضح سي چې موږ هغه بنیادو باندې خپل خبر چې دی هغه بیا مخ ته بیا یو۔ او دا تاسو ته معلومه ده چې حدیث پر وحی باندې مشتمل دی اور سائنس چې دی هغه پر مشاہدہ باندھے اور پر تجربہ باندھے مشتمل دے۔ پدے دواڑوں کے وجہ اشتراک ہم استا اور وجہ اختلاف ہم استا۔ اگر وجہ اشتراک مجھ وہ گورو نو وحی یا حدیث نبوی ہم دا حقائق روشناس کئی یعنی انسانیت پر مخ کے علم اور انسانیت پر مخ کے معلومات اور نوے حقائق متعارف کئی۔ دغ رقم دا سائنس فریضہ ہم دغا سدا چې سائنس ہم انسانانو په مخ کے ډیر مشاہدات و تجربات و پا بنیاد باندھے یو دا سے نوے نکات و نوے تحقیقات مخت راولی چاغ د انسانانو مخ کے انسانانو مخت موجود نو۔ نو دا یو وجہ اشتراک دے پدے دواڑوں کے چې حدیث نبوی ہم دا اشیاء و شناخت دا اشیاء و معرفت او دا حقائق و بیان انسانانو مخت بیانی اور دغ رقم سائنس ہم خپل مشاہدات و تجربات پر ذریعہ باندھے اشیاء کائنات کے کم خواص موجود دی کم صفتوں موجود دی کم اوصاف موجود دی داغے پبارہ کے مختلف حقائق ازمج پمخ کے بیانی۔ نو پدے لحاظ سرا حدیث نبوی ہم دا فروغ علم یو ذریعہ دا اور دا رقم سائنس ہم دا فروغ علم یو ذریعہ دا۔ پدے شئی کے پدواڑو کے یو قسم اختلاف نست بلکہ دواڑا چ دی آغا مشترک دی پاغا کہ یو قسم اشتراک موجود دے یو قسم اتفاق موجود دے۔ البتہ پدے دواڑوں کے اختلافات و وجوہ یا دا اختلاف یا دا تضاد وجوہات چدی آغا ہم باید از مجھ پر نظر کے موجود بھی سائنس چ سنگ ما استاس پر مخ کے ذکر وہ کہ سائنس چ دے داغے تحقیق بنیاد پر تجربہ باندھے دی پر مشاہدہ باندھے دی اور دا ہم مشتا فطرتاً معلوم دی پا انسانی زوند کے دا ہر یو انسان تجربہ مختلف دا دغ رقم دا ہر یو انسان مشاہدہ ہم مختلف دی۔ یعنی دا ضروری نہ دا چہ ازما او ازما سره چې کم نور ملگری دی نور شاوخوا کم انسانان دی آغا ہم پا یو موضوع باندې تحقیق کئی زا ہم پا یو موضوع باندې تحقیق کوم نو آئین ممکن دے چې ازما مشاہدہ بلوی دا وہ مشاہدہ با بلوی زج اخپل تحقیق پر نتیجہ باندھے کم نتائج و تور سے جم آغا نتائج دا ازما ملگرو نتائج و سخا مختلف وی۔ دا انسانی فطرت کے دا شئی شامل دے انسانی عقل کے چکم تفاوت اور انسانی مشاہدہ کے چکم فرق اللہ رب العزت فطرتاً یہ شدہ آغا فرق چدی مشتہ پر نتائج کے واضح طور باندھے معلومیش
دا ساينس حقیقت دے دا په مقابله کې چې کله موږ حدیث نبوي باندې غور و فکر کوو چې کم تفصیل یا کم نقطه یا کم د یا ساينسي مشاهده حدیث نبوي بیان ای نو حدیث نبوي چونکه پر وحی باندې مشتمل دی هغه په مشاهده باندې نه دی مشتمل حدیث نبوي چې دی هغه پر تجربه باندې نه دی مشتمل نه پر تجربه ولې اړ دی نه پر مشاهده ولې اړ دی بلکې هغه خالصتاً پر وحی ولې اړ دی او د وحی تعلق چې دی الله رب العزت سره دی اور الله رب العزت نہ کله خطا کئی نہ الله رب العزت څخه غلطی ممکن دے یا د غلطی صدور ممکن دے دا بالکل خلاف عقیدہ خبره ده چې الله رب العزت څخه الله رب العزت په باره کې موږ د غلطی تصور یا د غلطی امکان تصور چې دی هغه خپل ذهن کې پیدا کو نو لہذا دا یو وجه اختلاف دی بنیادی چې ساينس چونکه پر مشاهده او پر تجربه باندې ولیار دی او په هغه کې اختلاف کې دلیش په هغه کې غلطی کې دلیش په هغه کې تغیر او تبدیلی چې دی هغه کې دلیش په هغه کې د تجارب او اختلاف راتلی شي یعنی د یو انسان تجربه د بل انسان تجربه څخه مختلف کې دلیش د یو انسان مشاهده د بل انسان مشاهده څخه مختلف کې دلیش لیکن حدیث نبوی چونکه پر وحی ولی آر دی او د وحی تعلق انسانانو سره نه دی د وحی تعلق براہ راست الله رب العزت څخه دی اور الله رب العزت څخه د غلطی امکان نسته د غلطی تصور هم د الله رب العزت په باره کې او په وحی کې ممکن نه دی چې څوک دا تصور هم په ذهن کې پیدا کی نو لہذا د ساينس تجربه او مشاهده غلط کېدلی شي لیکن وحی غلط نسی کېدلی دا یو بنیادی فرق دے په ساينس کې اور حدیث نبوی کې او یا په وحی کې دویم شی چې دی هغه دا دے سے مشاهده اور تجربه دا د هر زمانه یو رقم نه دی بلکې عین ممکن دی چې په یو قرن کې په یو زمانه کې ساينسدانان اور هغه تجربه کوون کې انسانان چې دی هغه یو نتیجه اخلی د یو تجربه په بنیاد باندې یو تجربه څخه اور بیا بل زمانہ راسی په هغه کې علم اضافه سی په هغه کې تحقیقاتو کې ترقی وسی اور د دې ترقی او د علم اضافه په نتیجه کې هغه مشاهده چې یو قرن مخ کې یا سو کال مخ کې انسانانو نتیجه اخیسته او هغه څخه بالکل یو بل مختلف نتیجه چې دی هغه مختر اسی په وحی کې دا رقم نه دی وحی چې کلا یو وار یو حقیقت بیان ای بیا په هغه حقیقت کې هیڅ قسم تغیر نه راولي نه په هغه کې یو قسم تبدیلی ممکن وي هیڅ قسم تبدیلی په هغه کې ممکن نه یو حقیقت چې یو وار بیان کړی دی بس هغه حقیقت روز اول څخه تر یوم آخر قیامت پورې هغه حقیقت هغه رقم دی چې څنګه په وحی کې راغلی دی هغه وحی د قرآن په د آیت په شکل کې زموږ په مخ کې موجود وي یا د حدیث نبوي کلمات او د حدیث نبوي الفاظ په شکل کې زموږ په ریکارډ کې موجود وي په دواړه شکلو کې په وحی کې هیڅ قسم تغیر نه د زمانه د وجه سره نه د تحقیق کې اضافه د وجه سره نه په علوم او ماشینانو نور آلات او ظروف کې ترقی د وجه سره په هغه کې هیڅ قسم تبدیلی راځي لیکن ساينس کې دا مشته معلوم دي چې هر یو ساعت بعد یا هر یو وخت بعد یا هر یو تجربه بعد یو تغیر او یو تبدیلی چدی په هغه کې موجود وی نو اوس دا بحث چې موږ کله استاد په مخ کې بیانو نو د دې یو نتیجه ده د دې بعد یو عقیده ده چې هغه عقیده باید چې موږ حاصل کو په هغه باندې موږ باید خپل سر خلاص کو
هغه عقیده دا دی چې ساينس اور علم وحي اگر چې دواړه د علم فروغ ذرایع دي، د علم د اضافه، د علم د پھیلاوېدو یو آله دي، یو مثلا سبب دی، یو ذریعہ دی، لیکن ترجیح چاته حاصل دی؟ ترجیح چې دی، آیا موږ علم وحی ته ورکو یا ساینس ته ورکو؟ دا یو اختلاف دی چې په دا ډېر زمانو کې انسانان چې دي مختلف فلاسفه په دې موضوع باندې خپل آرا او اظهار کړی دی. موږ صرف یو عقلی توجیه ستاسو په مخ کې بیانو، اور دا نه غواړو چې دا لوی فلسفیانه تفصیلات چې دي هغه موږ ستاسو په مخ کې بیان کو. نه د دې پروګرام مقصد او د دې پروګرام موقع موږ ته د دې شی اجازت راکوي چې موږ هغه ګرد فلسفیانه تفاصیل چې دي هغه ستاسو په مخ کې بیان کو. فقط یو عقلی دلیل دی اصحاب عقل د پاره، سمجھدار انسانانو د پاره، هغه فهیم او دانا انسانانو د پاره یو سوال دی. هغه څخه موږ ته دا معلومیږي چې یو عقلمند انسان د پاره چش پکار دی چې هغه علم وحی باندې اعتقاد ولري، هغه ته ترجیح ورکوي، یا هغه ساينس ته ترجیح ورکوي. ځکه چې ساينس دی هغه لږ مرغوب کن حیثیت لري، ځکه چې په هغه کې لوی لوی آلات دي، په هغه کې یو مختلف مشینان دي، په هغه کې غټ غټ تجربات دي، په هغه کې بیا ډېر زور تحقیقات دي. د هغې په نتیجه باندې یو شی چې دي هغه زموږ په مخ کې راځي، نو عین ممکن دی چې انسانان چې دي هغه ساينس څخه به مرعوب وي، ساينس حیثیت یا د ساينس اثر چې دي د هغو په ذهن باندې زیات یعنی زیات وي. نو لہذا موږ بحیثیت مسلمانان، بحیثیت اہل اسلام، بحیثیت مومنان، موږ ته دا فیصلہ کول پکار دی چې از موږ په مخ کې چې کله دواړه شیان چې دی هغه مختلف نتایجو سره راسي، ځکه چې کله په دواړو کې اتفاق وي بیا خو موږ ته د ترجیح مسله از موږ په مخ کې نه راځي چې حدیث هم یو نتیجه بیانوي او سائنس هم یو نتیجه بیانوي، په دې دواړو کې هیڅ قسم اختلاف نه وي. نو هلته خو یو قسم تناقض او تعارض چې دی هغه نه پیدا کیږي، لیکن تعارض په هغه ځای کې پیدا کیږي چې د ساينس نتیجه بل وي اور د هغې په مقابله کې د علم وحی چې دی هغه بل نتیجه بیانوي. اوس په دغه ځای کې موږ ته دا پکار دی چې موږ خپل ذهن کې هغه ترجیح متعین کو، او موږ بالفرض هغه ایمانیات یا د عقیدې کم اثرات دي هغه هم که بالفرض موږ یو لمحه د پاره یو کناره باندې کښېز دو، فقط موږ عقلی بنیادو باندې دا فیصله کول وغواړو چې بھئی په دې دواړو کې چاته ترجیح حاصل دی. نو موږ عقلی لحاظ سره هم دا ویلی سو چې هغه شی زیات د اتباع حق لري چې په هغه کې د غلطي امکان نسته، په هغه کې تغیر نسته، هغه شی مستقل دی، دائم دی، هغه شی بالکل مستحکم دی. دا حیثیت چدی مشتہ په علم وحی کې معلومی جی، په سائنس کې نه معلومی جی. سائنسی مشاہدات څنګه ستاسو په مخ کې واضح دي، سائنسی مشاہدات کو تغیر راضی، تبدیلی راضی، ترمیم راضی، تضاد راضی، تناقض راضی، تعارض راضی، لیکن په علم وحی کې دا تعارض، تناقض، دا تبدیلی، دا ناراضی. څنګه یو حقیقت وحی په یو وخت کې بیان کړی دی، هغه حقیقت چې دی هغه تا قیامت موجود وي، هغه رقم موجود وي، په هغه کې هیڅ قسم تبدیلی او تغیر ممکن نه دی. نو لہذا اصحاب عقل د پاره کم شی پکار دی، اصحاب عقل د پاره خدا شی پکار دی چې دوی هغه مستحکم شی او شی چې دی باید هغه ته خپل هدف دوی جوړ کی. اهل عقل اور فهیم انسانان، حکیم انسانانو د پاره دغه پکار دی چې هغه مستحکم او مستقل شی اتباع وکړي، نہ کہ آگا مختلف و متغیر شی اتباع چھ دی آگا دوی وہ کی پکم شی کے تعارض دے داغے شی اتباع وہ کی. پا قرآن کے اللہ رب العزت دا فرمائی چا فمن یمشی مکبن علی وجہ احدا ام من یمشی سوین علی صراط مستقیم. دا یو عقلی مسئلہ دا چا اللہ رب العزت پا قرآن کے بیان کرے دے چا آگا انسان بہتر دے چا آگا غزاری جی، آگا انسان چا دی آگا خپل مخ چا دی آگا دا سے جھکاؤ کڑی دی اور روان دے اور هغه لیار ته نه ګوري،
هغه کله دی خواته ځي کله آ خواته ځي کله غزاریږي کله پورته کیږي. نو دا شی دا انسان بهتر دی امن یمشی سویا علی صراط مستقیم، یا هغه انسان بهتر دی چې هغه بالکل په سیده انداز کې په خپل صراط مستقیم باندې رواني. ظاهر دی چې دغه جواب دغه دی چې هغه انسان چې په صراط مستقیم باندې په صحیح معنی باندې بغیر د یو لرزش روان وي هغه انسان چې دی هغه زیات بهتر دی، هغه انسان لایق اتباع دی. او دغه رقم په قرآن کې الله رب العزت دا هم فرمایلی دی چې قل هل یستوي العامى والبصیر ام هل تستوي الظلمات والنور، یعنی آیا یو ړوند انسان او یو بینا انسان دواړه برابر کېدلی شي؟ آیا تیاره او رڼا دواړه برابر کېدلی شي؟ ظاهر دی چې په کم شی کې خطا وي، په کم شی کې غلطي وي، په کم شی کې تعارض وي، هغه شی چې دی هغه رڼا نه دی، هغه شی چې دی هغه تیاره ده. لہذا سائنس چې دی تر سو پورې په هغه کې دا تغیر دی، په هغه کې حتمی نتیجه نه ده انسانانو په مخ کې راغلی، په هغه کې یعنی د ترمیم امکان وي، په هغه کې د تعارض امکان وي. نو هغه شی ظاهر دی چې هغه مستحکم نه دی، هغه شی ته موږ علمي نه سو ویلی. نو لہذا د ده په مقابله کې وحی چې دی هغه بالکل مستقل یو شی دی، بالکل یو مستحکم او بالکل یو غیر متعارض غیر متناقض یو شی دی. نو لہذا علم وحی ته موږ فقط د عقیده په بنیاد باندې نه چې زموږ عقیده ده چې په وحی باندې موږ ایمان لرو، نه، بلکې ما تاسو ته وویل چې هغه ایمانیات موږ یو لمحه د پاره یو ساعت د پاره په کناره باندې ښیږ دو، فقط د عقل په بنیاد باندې چې موږ د غور و فکر وکړو نو موږ ته دا معلومیږي چې علم وحی د قابل اتباع دی په دې وجه باندې چې په هغه کې تغیر نه وي، هغه کې هیڅ قسم تعارض و تناقض نه وي. نو لہذا او مستقل دی، هیڅ قسم تغیر په هغه کې د زمانه تبدیلی څخه، د علم ترقی څخه، د مشینانو ایجاد څخه، د انسانانو ذهنی عروج څخه هیڅ قسم تبدیلی په هغه کې نه دی راغلی. دا یو مهم هغه وجه افتراق، اور بیا په هغه کې چې کم دا ترجیح د پاره کم اسباب از په مخ کې باید موجود وي چې موږ دا ترجیح قائمولی سو. آخر کې موږ استاد مخکې دا ذکر کوم چې قرآن اور سائنس باندې خو ډېر مجلسونه سوي دي، او ډېر علما هم پر هغه باندې مجلسونه کړي دي، کتابونه هم لیکل سوي دي، لیکن موږ په دې پروګرام کې حدیث اور سائنس تقابل استاد مخکې پېښو. دا یو داسې نوې موضوع ده چې په دې باره کې ډېر تفصیلات ډېر علمی مهمات چې دي هغه موږ مخته نه دي راغلي، اور ان شاء الله ولعزیز په دې کې ډېر مختلف احادیث او د سائنس مختلف ابواب پاغه کې چې کوم متعلقه احادیث دي ان شاء الله هغه احادیث موږ استاس ور مخ کې بیانو. اور آخری دا شی دی چې موږ په دې پروګرام کې دا کوشش کوو چې سائنس حدیث نبوی په دربار کې حاضر سی، نه کې موږ حدیث نبوی چدی یا قرآن هغه موږ چدی هغه د سائنس په دربار کې حاضر کوو، اور بیا سائنس چدی پر هغه باندې حکم لګی چې دا حدیث صحیح دی یا غلط دی، نه، بلکې موږ هغه اصولونه چې موږ اوس تاسو مخ کې بیان کړي دا هغه اصولو پر رڼا کې دا کوشش کوو چې سائنس خپل پورا تحقیق سره حدیث پر حدیث نبوی په دربار کې حاضر سی، او الته خپل حقیقت چدی هغه بیان کړي، بیا موږ دا فیصله کوو چې آیا دا حدیث په مقابله کې دا سائنسی تحقیق صحیح دی یا نه دی صحیح. نو ان شاء الله ولعزیز دا یو دلچسپ اور علمی پروگرام بھی طالب علمانو دا پارا ہم اور عام انسانانو دا پارا ہم، اور دا یو چونکہ ابتدائی پروگرام ہو پاگے کے دا تعارف و آغا بنیادی اصولوں نا مجھے استاس و مخ کے ذکر کی دا دے پروگرام وقت ہم اخبل اختتام ترسے دلے دے. نو استاس و سخہ اجازت غواڑو ان شاء اللہ را روان پروگراماتو کے بیا دوبارہ ملاقات کیجیے. واخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین.